د خلیج په اوبو کې د بارودو بوی خپور شوی دی. یو طرف ته د نړۍ تر ټولو طاقتوري بحري بیړۍ د امریکا ابراهیم لینکن را روانې دي او بل طرف ته د ایران پاسداران انقلاب خپلو میزایلو ته سرونه ورکړي دي. هرمز اوبی چې د نړۍ د تیلو شریان ګڼل کیږي نن د قیامت په شان خاموش دي. خدا خاموشي د یو ډیر غټ طوفان نشانه دي. ټولو یونټونو ته خبر ورکول کیږي د دشمن حرکت تر سارنۍ لاندې وساتئ. زمونږ په سمندري حدودو کې د هر قسمه داخليدو جواب به یوازې په اور ورکول کیږي. یاد ساتئ که د دشمن الوتکه زمونږ په آسمان کې له 25,000 فټه لاندې راغله نو د ویشتلو امر یې مخکې نه ورکړل شوی دی. دا خاوره دا سمندر زمونږ سره سره کرخه ده. د امریکایي بیړۍ په ډک کې د جیټ تیارو د انجنونو غړ. مونږ په نړیوالو ابو کې روان یو خو د ایران ریډارونه زمونږ په بیړۍ باندې لاک شوي دي. حالات ډیر حساس دي. خپلو پوزیشنو ته لاړ شئ. که چیرې یو میزایل هم زمونږ لور ته راغی نو بیا به شاته کتل نه وي. نن شپه خوب حرام دی ځکه چې یو غلط ګام ټولې سیمه په اور کې سوځولی شي. دنیا په سانیولي انداز کې د دې هرمز څپو ته ګوري. یو طرف ته د طاقت غرور دی او بل طرف ته د غیرت دعوې. آیا سبا به د دې سمندر اوبه سري وي؟ که چیرې ډیپلوماسي یو ځل بیا ماته شوه نو دا جنگ به یوازې د دوه هیوادونو نه بلکې د ټولې نړۍ په اقتصاد اور پورې کړي. وخت تیریږي او خطر مخ په زیاتېدو دی.